ټراوټ مې دې چې تاسو یې نه او دا په سواد کې ملوي کې ماشاءالله دوی وایي چې د بهر نه کله خلک راشي نو ډېرې خوښي دا زموږ سره دا ټراوټ مې دې او دا دې ټیسټ سیواره سر مورا شو دا ډېر غټه ټوپونه وي دا دې جل ځان نه چي بیا یو مې په کې خبروال خپوال روانه لکه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم سوات فتح پور کی یما شنگریلا ہوٹل دے او یو عجیبا قصہ را دا وقتی پلا را چوکڑا چې دلته ٹراؤٹ میان دی نو ٹراؤٹ مئی چې دے کنا دا زمونږ د پاره یو نوی سیز دے چې په ژوندۍ حالت کې به څنګه یې نو دا راضی د کم زینا او دا دوی څنګه ساتي نو خبرې سره کوم تاسو مې وورې السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو څنګه ما محمد حسیب نوم دی جی حسیب بھائی د دې ہوٹل اونر تاسو او جی زما ولی سیب دے دا دی ہوٹل نو نر دے او جی دا ٹراؤٹ مایان تا سو ساتل او جی دم ساتو دا د مدین نرازی بدل دے کولم دا زے جوړ کړه دے نو دل تو لخورا کوم ور کو دل دے ساتو داخل ډیر خو خی پنجابین بیا ډیر خو خی پنجاب نه کم کسن نشی لاور نه کراچی نه پښور نه کم کسن نزی جو بس اغه دا ډیر خو خی ٹراؤٹ مے دا لکا خمی دی کله شم ډیر نه او لشی غټی د دې مخ شومره ریدل دی نو جدا په عام او بو کې نه او دا په مو بو کې نه دی د پر یخي وبو پکاري نو دا بر چې سکمي علاقې یخي جدا پای کې ډیر زیاتی دا لن په ګرمو بو کې نه دا ټراوټ دا په کم مو بو کې ډیر نه پای لکیږي نو کم ځکه چې یخي وبو یو ځل تیزم سره یخي وبو دی لکه د دې د پروز دا ولدم غره دا زې جوړ کړه د کم ځنه چې یخي وبو راځي لکوس دا وبدل د کې کلام ته نږدې ده کنه دا یخه دا چې سونه په کته چې دا ګرمي کې ته وبو نو دا بیا لکه خبکیږي دا مې نه خپکیږي او جدا خپکیږي لکه خوراکم نه خوري ډیر زیات او تاسو موږ ته حساب به خوښ او جی خوښ ویته خپه مې بګیر والا ها یو مې بګی خپر والا خپه ولا روانه لکه اوس خوشاله دی وبوت یې خدک نه خپه استقامتي خپه قرزه خپه دما خپه ماشاء اللہ دا ٹراؤٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم استاد سوزو ډیر شکریا دا کوم چې تاسو دلته دی وټل ته له چمري لتا او دا زموږ سره دا ٹراؤٹ مې ری او دا دې ټیسټ سیواره دا خلک ډیر غوړه کی دا دې خوراک سب پیسه کیږي مړ نشي مړ نشي دا دې خوراک دغه د کم نه پارم دا دغه چی د چرګانو را دره دې خوراک دی دادا خوراکپور اوس په گرمی کې چې کله موسم گرمی کنه په ټول ملک گرم موسم وطن کې نو بیا نو دا خو زمونږ د ماریکوم خبر وکړه چې دا گرم دغه نو دا بیا خوراک نکی بیا هپای نو تاسو ته به یخ نه شي ورکولې کولې نو هغه بیا زمونږ سره سودا غني سہولت نشته او تاسو سره څومره دي تقریبا دا سه تقریبا دغه مونږ 50-60 کیلو کیلو په حساب کوزو 50-60 کیلو او دا دغه بیا په دا 20-30 ورځو کې وځي خلک خوخي او ریټ کې څنګه دی خلک ډېر خوخي او د چیرې دا 2500 روپے کیلو دی او تیر چې ست مونږ په ٹھیک شو ہاں دا ٹراؤٹ مئی دے جتا سوئی نے ادا پسواد کے ملاوی کی ماشاء اللہ دوی وائی جتا باہر نکل خلق راشی نو ڈیرے خوخی ریٹ رہتا لگو ہے ریٹ 900 روپے مقابل 2500 کم زکی چی خو بین دا بیا سم ټوپونه لکه بره جمپونه ایدا چی سر مونږ راښو اکثر دا بر دی جل لزن نه چي لکه دا ټوپونه چې سونه خو بیا او د کم جنو ته بری نو بره ځی لکه چې سونه د بری نه چوت نو ته بره غزاری کیند پای کې اکسیجن ډیر سی لکه جوړی په دی وبو کې دا بیا ډیر زیات خوشاله او ډیر مزم کوي بیا چې سر مونږ راښو دا ډیر غره ټوپونه ایدا دی جل لزن نه چي بیا اسې ختمي کی خونه نسل روان دی مطلب کمی کی خونه نه د وخت نه نه ختمي کی
دی کم بچی چې پاتې کیږي نو هغه ته پاغه د دې چې کم زګونه دی پای کې لکه پایل کیږي او جی تاسو ورله صرف دا یو ځای جوړ زم سره دا دوه زګونه خو هغه ځای لکه خراب دی او دیز کې وساتو لکه او جی دیز کو ته تازه وبر راځي جو اجی قدرمنو کتون کو انفارمیٹیو پروگرام زکه مې کو چې ٹراؤٹ مې یو خپل نوم دی کنه نو ٹراؤٹ مې د خلکو خوخیږي موبل دا په هر ځای کې یم نه د دې خپل هبیټیټ ته د دې خپل د ساتلو طریقه ده تاسو ولیدو امید لرم پروگرام به مخکښوي مننه نظر